یو عجیبه کیسه او یو لویه واقعه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له پیدایښت څخه مخکې شوې ده. د دې کیسې اصل دا دی چې د حبش د پادشاه لخوا د یمن والي ابرهة الاشرم د یمن په صنعا کې د کلیسا د جوړولو پریکړه وکړه، دې لپاره چې عربانو ته د بیت الله د حج پر ځای د کلیسا حج لپاره بلنه ورکړي. او په دې کې د هغه موخه دا وه چې سوداګري او ګټه یې له مکې څخه یمن ته واړوي. ابرهة دا خبره د اثیوپیا پاچا ته وړاندې کړه، هغه ومنله او په دې خبره راضي شو. کلیسا یې په لوی شکل جوړه کړه او نوم یې ورته القلیس کېښود. نو یو قریشي راغی او په کلیسا کې ورته اودس ماتی وکړ. د هغه دیوالونه یې په ګندګۍ او پلیتۍ ولړل. دا د ابرهة په کړنو د غوسې له امله او بیا ولاړ. کله چې ابرهة کلیسا په دې حالت کې ولیده، ډېر زیات په قهر شو او هغه یو لښکر تیار کړ چې په مکه باندې یرغل وکړي او کعبه ویجاړ کړي. له هغه سره 43 فیلونه وو. د دوی په منځ کې د محمود په نوم یو فیل وو چې تر ټولو لوی وو او د مکې په لور روان شول. هیڅ عرب ګاونډی د دوی په مقابل کې ونه درید، مګر دا چې دوی به ورسره جګړه کوله او ماتې به ورکوله. تر دې چې مکې ته نږدې شول، د دوی او د مکې د سپینګیري عبدالمطلب بن هاشم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نیکو خبرې اترې پیل شوې. خبرې اترې دې سره پای ته ورسېدې چې ابرهة به د عبدالمطلب اوښان دوی ته واپس ورکوي. بیا دوی پوهیږي او کعبه. عبدالمطلب د مکې خلکو ته امر وکړ چې له سیمې ووځي او له خپلو ماشومانو او ښځو سره د غرونو په سرونو کې یوځای شي، داسې نه چې دوی د بدبختۍ سره مخ شي. له هغه یرغلګر او ظالم پوځ څخه د ابرهة لښکر حرکت وکړ او وادي محصر ته ورسید. او په داسې حال کې چې پوځ د وادي محصر په منځ کې و، دا دی چې د مرغیو پرله پسې ټیمونو سره راروانې شوې او په هغه لښکر باندې تیږې راوغورځولې. هر یو کاڼی د نخودو او دالو په اندازه و. په دوی کې یو تن باندې تیږه نه راغورځېدله، مګر هغه به ویلي شو او غوښه به یې خوره وره شوه. نو دوی ټول له منځه ولاړل او هلاک شول. ابرهة وتښتید او غوښه یې تویدله او په لاره کې مړ شو. دا د الله تعالی له نښو څخه یوه نښه وه او د هغه د حرم د اوسیدونکو او د هغه د کور د ساتونکو لپاره د هغه ملاتړ و او یو له هغو نعمتونو څخه و چې پر قریشو باندې کړی و. الله تعالی فرمایي: آیا تا نه دي لیدلي چې ستا رب د فیلانو له خاوندانو سره څه ډول چلند وکړ؟ آیا د دوی چل یې برباد او ضایع نه کړ؟ او په هغوی باندې د ابابیل مرغۍ راولېږلې چې ویشتلې یې هغوی لره په کاڼو د اور پخښه و، نو ویې ګرځول دوی په شان د بوسو خوړلی شو.